السلام علیکم تاسو به باډی بلډینګ کلب یا جیم کې بخا مخا ټریډمل لیدلې وي خو تاسو ته پته شته چې دا ټریډمل په پیل ځل چا جوړ کړی و سم مقصد د پاره جوړ کړی جی دا په 18 صدی کې یعنی انګلیش کنټری یو کې چې کوم دا جوړ کړو او دا به د هغه ټیم چې کوم قیدیانو هغه ته به سزا ورکوله دوی داسې کار کړو چې دا یو غړ وډن ویلې جوړ کړو او هغه منی 24 سټریپس دی لګولیو څنګه چې تاسو په دې کلیپ کې ښکاري په دې منی به چې کوم قیدیانو هغه یو بدی دی له سزا ورکوله او دې دوی چې کوم دی لاندې پمپ لګولی د واټر چې ای منی به اوبه راوتي بل چې څومره غنم جوار هغه به هم کرش کېدل دې سره او دا چې کوم دی پاور به ورکو مل نو ځکه د دې د ودې چې کوم دی دینوم ټریډمل کې خودلی شو بیا د هغه ټیم چې کوم مشهور خلکو سیاستدانانو کوم چې شاعرانو نو هغه چې کوم دی احتجاج وکړو په دې کې 40 ډیکن هم موجود چې دا دې ختم کړی شي بیا په 19 صدی کې دا ختم کړی شو او دا جوړ کړی چا دا په 1818 کې سر ویلیام کیوبیټ چې یو انجنیر و دا هغه جوړ کړی و بیا چې کله به دوی له سزا ورکوله نو شپږ یا اووه ګنټې به دغه پریزنر به دا ویل به تاوه او دوی ته به سزا ملاوي ده او چې کله د دې اسټیمیشن یې په سټیپس کې وکړل یعنې چې څومره قدمونه به دوی ایستل نو دوی به د 7000 نه والله تر د 14000 پورې به دوی چې کوم فوټو فاصله وه هغه به طی کوله یعنې دا د ماونټ ایورست چې کوم هاف ته نو دومره به هغوی چې کوم دی پریزنر به دا فاصله طی کوله نو بیا څه چلو شو چې څومره پریزنر وو هغوی به کمزوري شو د هغې د وجې به هغوی ته هغه شان خوراک نه ملاوېده او ډېر قیدیان د هغې د وجې مړه شو نو بیا په 19 صدی کې په دې منی پابندي ولګېده خو د هغې نه پس بیا رورو د دې واپس چې کوم دی استعمال شروع شو د نوي شیپ کې په نوي مشین کې څنګه چې نن سبا مونږ تاسو وینو نو په دې کې بیا دا دوباره چې کوم دی د خلکو زندګو ته رالی او ایز ا اکسرسایز په تور باندې دا استعمالیږي او زیاتره رول په امریکا په 1970 کې کله چې د جوګینګ یو رجحان پیدا شو خلکو به جوګینګ سټارټ کړو نو هغې نه پس د دې چې کوم افادیت و د دې چې کومه فایده وه د هغې نه خلکو نور هم فایده اوچته کړله او د دې استعمال په دنیا کې ډیر سیوا شو نو جی دا لږ شان وړه هیستوري وا د ټریډمل ځکه چې دا تاسو ته مو ویل چې دا مخ کې ایز سزا په تور را استعمالې دو جی کو تاسو زما ویډیو خوښ شوی نو دا زما چینل سبسکرایب کړئ زما ویډیو لایک کړئ او ملګرو سره شیر کړئ ډیر ډیر مننه